مشره زه خو تاسو نه پیژنم خو فکر کوم مسافر یا نو د روژه ماتي وخت هم نږدې دی داسې وکئ راځئ دننه حجرې ته راشئ روژه به موږ سره ماته کوي موږ به ډېر خوشحاله شو خبره دې سمه ده خو موږ درې واړه یو ځای د چا کور ته نه شو تللی هغه څنګه او ولې هغه ځکه چې د دې نوم شتمني ده او د هغې نوم بریالیتوب دی او زما نوم مینه دی نو اوس ته لاړ شه خپلې کورنۍ سره مشوره وکړه چې کوم یو دننه تاسې کره درشي مینه شتمني او که بریالیتوب سمه ده زه راځم پلار جانه لمونځ دې وکړو او بچیا الله دې قبول کړي او تا سودا راوړه زویه نه پلار جانه سودا پسې لاړم خو د کور نه چې ووتم زمونږ د کور مخې ته یو درې سپین ږیري ناست دي د یو نوم مینه دی د بل نوم بریالیتوب دی او د بل نوم شتمني ده فکر کوم مسافر دی ها خو ورته به دې ویلو که نه چې دلته راننوځي موږ سره روژه ماته کړي شپه وکړي مسافر دي بېچارهګان بیا سبا ته چار چېرته ځي دي که نه پلار جانه ورته مې وویل چې راځئ روژه ماتي وخت دی روژه له موږ سره ماته کوي بیا چې هر چېرته ځئ په مخه مخه خو هغې دوی یو خبره وکړه چې موږ درې واړه د چا کور ته یو ځای نه ځو ته لاړ شه او کور کې مشوره وکړه چې زموږ د ډلې څخه یو کس تاسو کره باید درشي هغه که تاسو مینه وغواړئ که شتمني وغواړئ او که بریالیتوب وغواړئ نو ما ویل پلار جانه کوم یو راوبلو واه څومره ښه راځئ چې شتمني کور ته راولو چې زموږ کور د شتمنیو څخه ډک کړي نه پلار جانه ولې بریالیتوب کور ته نه راولو زموږ کور به د بریالیتوب څخه ډک شي پلار جانه ورور جانه آیا دا به ښه نه وي چې موږ کور ته مینه راولو بیا به زموږ کور د مینې نه ډک وي واه زما شهزاده بچه ګل غوندې خبره دې وکړه زما خوښه شوه لاړ شه ذبیح الله بچه او د هغې د ډلې څخه مینه را دعوت کړه چې زموږ کره راشي سمه ده پلار جانه په تاسو کې کوم یو مینه ده زه مینه یم مهرباني وکئ راشئ زموږ میلمه شئ او موږ سره روژه ماتې وکړئ موږ به ډېر خوشحاله شو ستاسو په راتګ باندې صبر وکئ ما صرف مینې ته بلنه ورکړې نو تاسو دواړه ولې ورپسې راځئ قربان که چېرته تاسې شتمنۍ ته دعوت ورکړی وې نو مینه او بریالیتوب به بهر پاتې شوی وې او که چېرته تاسې بریالیتوب ته دعوت ورکړی وې نو مینه او شتمني به بهر پاتې شوی وې خو تاسې مینې ته بلنه ورکړې ده او دا دواړه د مینې پورې تړلي دي چېرته چې مینه یي هماغلته شتمني او هماغلته بریالیتوب وي نو راځئ چې مینه زده کړو مینه واخلو او مینه ورکړو تر څو مو ژوند ښکلی شي